سابقہ امیدوار قومی اسمبلی جناب شیخ گوہر سیف اللہ خان صاحب تا چرا شیخ پلو خیالات اظہار کی محمد و نسولی علی رسول الكریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب صدر مجلس صدر جلسہ حضرت مولانا مفتی مجاہد صاحب بسٹیج ناز ڈیرو گرانو قدر منو علماء کرام حضرت مولانا شہباز مولی صاحب قاری شیر زمان صاحب دا جمعیت علماء اسلام تحصیل کوہاٹ امیر حضرت مولانا عبدالحادی صاحب بسٹیج ناز مولانا عامر صاحب قائم مقام جمعیت علماء اسلام امیر حضرت مولانا مفتی سردار صاحب اور مولانا نیاز صاحب دا ڈیرو درنو قدرمن علماء کرام پسٹیج مدے دمو برخوردار عبدالواسع صاحب حاجی غلام حبیب صاحب او چیئرمینان و ناظمان و صاحبان و السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب من مفتی مجاہد صاحب نہ بعد مناسب ہونے دے جزا خبر حکم او چونکہ اسٹیج سیکرٹری سے بول لواں دے را بول لواں دے ذرا عالم علماء دا علماء کے او دا طلباء کے استاذانو کے او دسے دمو امیران و صاحبانو کے ما ہوندے طالب علم خبر سی ننی سی خمو بد اخبل د سیاسی یو ورکر پہ حیثیت وندے کم جد و جہد کرے دے کم دا تعزیتی پروگرام دے نن الحمدللہ اللہ پاک دورا کرم دے چکوہاٹ کے جمعیت علماء اسلام بالعموم دلاچی تحصیل امیر صاحب تا دا گمبٹ امیر صاحب ما کو نظر لاندے رہا نبلو خود گمبٹ تحصیل ہم اور دارانگے بالخصوص جمعیت علماء اسلام ضلع کوہاٹ سٹی تحصیل امیر صاحب مولانا عبدالحادی صاحب تا بالخصوص زبردست مصر الفاظ نشتا حضرات چتا ستا زخراج تحسین پیش کم دورا فقید المثال اور دورا کامیاب دا تعزیتی کانفرنس واندے دورا دا علماء و دورا دا نیکوانو خلقو گلنو دا چہرے را ہنڈاول یقیناً ما سر الفاظ نشتا حضرت خوزب دورا ہوئیم چہ انشاءاللہ و رحمان دا دتا جد و جہد دا قلیل وقت کے جد و جہد نتیجہ دے سمر دے چہ دا دورا خل را ہنڈ شو نما سر حضرت دی آغا خو نشتا خو انشاءاللہ و رحمان قاری شیر زمان خو اعلان ہو نکو اعلان دا دا آغا والا دی دا تا دا دی اگر خراج تحسین والا نا تا سرا دے نقدی نامی چا اعلان ہو نکو نزب اقبل طرف نا انشاءاللہ دا دا کام او یقیناً دا تا ثابت اکا تا دا دی منصب دا پر اہلم یہ او تا انشاءاللہ و رحمان دا جماعت دا پر اکم تا زرکو گیو کو او دڑا دو ایلا کور پا کور لڑے دور پا دور لڑے او مدارے سو تا لڑے نو انشاءاللہ و رحمان چدہ سے ورکر وی مو یقیناً دا تا زیتی کم نن پروگرام دے دا آغو اخشاسو بارے کے دے آگو شخصیاتو بارے کے دے چمو گورو حاجی جمیل پراچا سیب واسے ناستے حاجی جمیل پراچا سیب مو کوری نیس رہیو زور تعلقو یو تعلقو دسے قربت تعلقو دمشر کشر تعلقو پدمائی عزت منا تدیلے ناسے یقیناً والد سیب دڑے رزیم سڑے ہو او یقیناً مو سرادور آگاو یو جماعت کیوی سڑے یو کور کیوی آدھا کور مثال بھی مو بو سرادیر پلک خوابگان رت لو جنگ جگاڑے برات لے ویلے دا مشر اور کشر تعلق دسی وی دمائی عزت منا چا زبا اونا خفا کے گم آبا مار رزی کی بلے روزے عبدالواسے سے پاری سے ماتا تلفنوں کو او چھ سا پروگرام ہیو مولو عبدالواسے اس مازے ویا الحمدللہ والے سے دا جکلا جندے ہو مو دا غا نیاز ہو نخری بھی برداشت کو لے ویلے چا زبی کشر گرنم اوز وطن ناز ہو نخری بکے مو برداشت کو انشاءاللہ ویلے چھتا موتا اوز پاتے تا مو کشر یہ او دا جماعت دا پرا بالخصوص
جماعت د براجي سره خپل ژوند وقف کړو جن څنګه আজি غلام حبیب سی ویلو چدي مرګ کم سګیو شو دا الله رب العزت ته وګرا دورا غټ انعام ته تصویر کړی دی دا څه وجه دی دا سمرند سین ملويږي دا جد و جهد دا غولا اغه نیک نیتی ولا جد و جهد دی اغه اخلاص په بنیاد باندې دا شیو ته ملاو شویو تنه نګرا اغه فوت کیږي کم سګی اغه خدمات د د دې اکابرینو کړو نو الله رب العزت ا روحانا کو او الحمدلله مور باندې فخر کو د ما عزت منا نو ان شاء الله تب چکم نخره کې بو برداشت کو او بل دین علاوه حاجی غلام حبیب صاحب تا ز زبردست خراج تحسین ور کام هغه استقامت ته سلام پیش کام چې ګورا شوکت حبیب د مو به یا همزول یا کان نیم به معنا مشرو خو و شوکت حبیب چې کلم مالی دلې دې ډیر عاجز او ډیر هغه چې سترګې به هغه هغه انګریزي کې ودي داون تو ور تا تو دي او هغه ډیر عاجز ملنسار او ډیر یو استقامت ولا سړیو دمای عزت منو ګره د مو امی هون له خلق تا طالب علمان او تا سی ای سی ور کرانو تا څه پکار دی دمای عزت منو مو ته پر هو اٹریکشن ډیر زیات دی هغه د پر ډیر افرون شیو ډیر هغه شیو چې د مو جماعت تا خو الله رب العزت تا حق مقبول ولو خپل ځان سه محبوب او ځکا چې نیک سړیو او دی علماء او ته څه راغلو نو ځدی مولا جمعیت الم اسلام کې شمولیت اختیار کو نو په دا شته چې دا نیکو خلکو مرګره نیک سړیو نو د نیکو خلکو صفو کې رالو او الله رب العزت ګرا چې کوم ژوند ته ور کړو اگر چې تو جهه تاسو ته پته دی چې ته کرپشن چارجې زروونه نه لګی دي کني اخ دور کې تا دور وشاد کا اخ دور کې په هر سړی کرپشن چارجې لګی دي ته شوکت حبیب کم دامن صفا دامن وړی وا مغا صفا دامن راوړا نو دا مود پر ډیر فخر خبره وا حاجی سے غلام حبیب پر ډیر فخر خبره وا نو د ما عزت منو حاجی غلام حبیب سے ته الله استقامت ویل کی الله دو ته صبر جمیل ویل کی یقینا د ځوان زوی څه کم جدائی دے دا ډیر لوی صدما وی خدا الله رب العزت هغه ته وښلو دې ژوند کې د برکت وچی نور بچی د سینې کان شي او ان شاء الله مبا حاجی سے سراب بالکل ایز ا بچی کو دی مکار کو چې څه خدمت وی مو ته وی ای دین علاوه بل د شیخ سے شیخ عطا حضرت مولانا پیر احمد شاہ سے دا سره خود مو ډیر قربت نه ته غاو اجي او یقینا دا کم خلاد کما دے دا پورتی دو والا ما دا اللہ دا نکی خدا خبر دا دا با اس کو دا زڑا خبری دیا با کو یقینا دیر لویس سڑی نمو محلو مشروعی یو دمائی عزت منو او یقینو ساتو چه شیخ امان اکسات سیب چکم ہو آگا چه جندے او دورا آگا سڑی قدر او دو مزڑکے خود دورا خطو مو دا پکا نوا چه دا دورا لوی سڑی دے دورا لوی شخصیات تے وڑو سرا با وڑو کیو مشران سرا با مشرو علماء محفل کے چناز تو تابولی چه ماشاءاللہ دورا زیرک دورا پوئے دورا جور عالم نو د ما عزت منو طالب علم سره په ناستو تا بولی چې دا طالب علم دی هر سړی بولی چې د ما مرګرې دی اوجا داوا چا ډیر یو ملنسار سړیو خو یقینا دغه بچي مولانا حمزه صاحب ناستے هغه ته مولی دی ان شاء الله او رحمان دتا مدرسه ته دی ا مهرومه نه دی پہله د والد صاحب شندیو هغه به کول وارس او هغه مشرو هغه باندې به مودور غور فکر نو هغه به مو ته رهنمایي راکولا وز د حمزه مولانا سے داج مدرسہ الحمدللہ د مجمعیت الم اسلام گڑ دے جس طرح مو شب و روز محنت کو تاثر بہار اگ کیو دتا اسا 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 دکم علماء کرام دی اسا سے کرام دی اگو تا مو دویل دی چ مو لے چ تخت مو وی دا مو خوش نصیبی گنو چ ویلے مو بدا گا زاڑی ستر کی گورو مو بدا شیخ سے ستر کی گورو نہ دما عزت منو دا گوندا دورا ماشاءاللہ جما دے منا بعد ب علماء کرام بم خبر کی خو یو شی یو نتیجه باندې زور رسیدم ته ما عزت منو دا درو د شخصیاتو چې چا حاجی غلام حبیب سے مرحوم حاجی جمیل پرچا سے مرحوم او مولا شیخ سے شیخ امان شاہ سے مرحوم ولا د چکم جد و جہد دے جوان دے یو شی ما مماثلیاتو کا تو دوکے واغتی چی استقامت اللہ رب العزت دا زکا کامیاب کڑیو ہر سڑے دے خپل فیلڈ والا ہو خدا اللہ رب العزت زکا کامیاب کړیو دوکه یو شی کم شی مماثلیت لالرو یو شی کم یو والے اور کیو هغه ته استقامت ای استقامت وندیو نن تو ګره د ما عزت منو
de PDM mășer să de, Hazrat Maulana Fazlur Rahman se, Togor Adalan de suc suc di, Asif Ali Zardari gore yukhpal, Jamaat yukhpal a nazariya lari, khpal manshur dastur lari, Khashaba Sharif o Nawaz Sharif de khpal manshur o dastur lari, Khodamai Zatmano, da kamai chatri lan de shivi di, aga de ija Hazrat Maulana Fazlur Rahman se, Aveli, da mai Zatmano, aga ta ilm pa badolat wande, a durandesh te, یو سیاسی بصیرت یا کو نہ سوا دے ندما عزت منو نو چاغا دے اتفاق کی اج کا تے خیر متنازع شخصیت تے عالم سڑے دے لوے سڑے دے د لوے پلار زوی دے ن اللہ رب العزت ہوتا یو ڈیر لوے اعلی مقام ور کڑے دے تول جماعتونو بشمول دو ورکر لیڈران ہو دے تے مار کڑے دے ندما عزت منو نو متا پکار دا دے خپل تابعین نو گاو کو اتے پاو کو او دس استقامت سرا خپل مشرانو سره ودرېږو خپل علماو سره ودرېږو د دو لسونه مضبوط کړو نو ان شاء الله الرحمن مونږ به استقامت سره او دوسره به دو لسونه مضبوطو ان شاء الله خوب کنه ان شاء الله نو د ما عزت منم دا ټوټه ټوټه خبرو سره به زه خپل خبرې راغونډې کړم ماخري کې څه بې ادبي شوي دي شیخ صاحب هم ناستې او مولا مفتي محمود مفتي مجاهد صاحب هم ناستې په سټیج باندې ډېر نظران صدر مهربان ناستي علما کرام ناستي چې مونږ څه داسې بې ادبي شوي څه تېزه خبره شوي زه به تاسو نه بخښنه غواړم په ما علی نه لږ بله